الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك. قال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم زماد دی گورنمنٹ پرائمری اسکول اسلام آباد ہیڈ ماسٹر صاحب چې هغه زمونږ پیر ذوالفقار صاحب دی او نور استادان جناب زاهد علي صاحب او فیضان صاحب عباس صاحب او زمونږ د دې اسکول د پی ټي سی چیرمین جناب محمد شاه صاحب نن مونږ او تاسو په دې موقع باندې راجمع شوي یو چې دا زمونږ د دې اسکول هغه ریزلټ دی د وړو ماشومانو او واقع ده چې ماشومان دې ورځې ته ډېر زیات خوشحالیږي ځکه چې هغوی ته د خپل محنت صله ملاویږي چا محنت ډېر کړی وي نو هغوی ته انعامات هم ملاو شي او چې چا محنت لږ کم کړی وي نو هغه دا انعامات وویني کپونه وویني نو هغوی د آینده دپاره بیا ډېر زیات کوشش کوي چې مونږ هم داسې انعامات واخلو او وړو ماشومانو تاسو ته دا وایم چې ګورئ د سکول غیرحاضري به هېڅکله نه کوئ څرنګې چې تاسو مخکې راتلی تر کومې پورې د چوټیانو اعلان نه دی شوی نو ډیلی به راځئ ستاسو به باقاعده د نوې سیشن آغاز کېږي کتابونه به ملاویږي او نوي اسباق به مو شروع کېږي نو چې څرنګې د امتحان نه مخکې راتلی دغه رنګې به اوس هم تاسو د سبا نه به بیا راځئ به که نه لاسونه اوچت کړئ ټوله چې مونږ به ټول سکول ته راځو او کوم نور ماشومان دي هغوی به هم د ځان سره راولو راولی به بس په دې خبرو باندې زه اکتفا کوم. خوشحالي اوس د دې تقسیم انعامات مونږ باقاعده آغاز کوو د کلاس 1 نه چې په هغې کې فرسټ پوزیشن مونږ سره اغوښتی دی محمد حاشر خان. محمد حاشر دی راشي خپل انعام دی وصول کی. شاباس کلیپینګ ورته وکړئ. شاباس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. جزاك الله نور تلاوت چې کوم ناتونه شروع کړي. په فرست کلاس کې موږ سره چې کوم سیکنډ پوزیشن اغوښتی دی هغه دی محمد حسن. محمد حسن شاباس. محمد حسن راشي خپل کپ ته واخلي. شاباس حسن راشه حسن راشه کلیپینګ ورته وکړئ لکه. شاباس لاس ملاوه او کپ اخله. لاس ملاوه طبعا لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. جزاك الله واقعي د انعام لایق ښه. په فرست کلاس کې تھرډ پوزیشن چې اغوښتی دی هغه دی محمد زین. محمد زین راشي خپل
ته بس اورې لکه ګور اخو ته بس لطیفه وکړه نه دا راځي کېنه دا لاړ ها په دې پسې د سیکنډ کلاس نمبر د کلاس 2 چې په هغې کې فرست پوزیشن اخیستی دی دویم کلاس کې پهلني پوزیشن چې اخیستی دی نجیب الحسنین راشي خپل کپوان شاباش نجیب الحسنین جوړ اټو پیر څخه وړو ته سوي وړو ته دعوت کې کسه کې خبره کې تکلیف سکول ته په شوق راځي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم په دویم کلاس کې موږ سره چې کوم سیکنډ پوزیشن اخیستی دی هغه دی عبدالخالق راشي خپل کپوان شاباش کلیپینګ ورته وکړئ شاباش دریم پوزیشن په دویم کلاس کې هغه دوه کسان واغشتي مشترکه یو دی ریحان او بل دی محمد نعمان دواړه راشي شاباش ریحان او محمد نعمان شاباش سورپسې نمبر چې کوم دی هغه د کلاس 3 دی د دریم کلاس چې په هغې کې فرست پوزیشن اخیستی دی حسیب الله را د راشي خپل نام واخلي شاباش حسیب الله نه راغلی بار وکړئ شاباش او په دریم کلاس کې تھرد پوزیشن چې اغشتی دی هغه دی محمد مشال دی راشي خپل کپ واخلي شاباش کلیپینګ ورته وکړئ شاباش الله تعالی بار ولاړ ولته شاباش دا فاش والا ہے ٹھنڈا بار کر دے دو بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر اوس ورپسې نمبر د فورت کلاس دی څلورم کلاس کې پهلني پوزیشن چې اغشتی دی هغه دی سدید الرحمن شاباش دویم پوزیشن چې اغشتی دی هغه دی محمد هاشم ولد رفاقت شاه هاشم راشي هاشم شته هاشم بیمار ده ها او تھرد پوزیشن چې اغشتی هغه دی شعبان ضیا دی راشي خپل کپ وصول کی شاباش کلیپینګ ورته وکړئ شاباش ته بس وایه لکه څه خو وایه وړو ته څه وایه نعت درځي نظم درځي قومي ترانه درځي چې زما په شانتي دا کپ والے قومي ترانه درځي ټولو ته وایه داسې شابه په تیز اواز کې وایه دوی ته ووایه محنت کوئ چې زما په شانتي کپ اوچت کړه ټول محنت کوي چې زما په شان داسې کپ والے بل کار کوي ماشاءالله کلیپینګ وکړئ شاباش
اوس ورپسې نمبر د 5م کلاس دی چې د هغې مونږ سره یو قسم ته د بورډ امتحان و هغې په بل سکول کې امتحان ورکړی او په هغې کې چې کوم دی مونږ سره ښه تکړه تکړه هلکان وو خو چې کوم د ټولو نه قابل هلکان دي فرست پوزیشن چې چا اخیستی هغه دی علیزیب خان. علیزیب دې راشي خپل انعام وصول کړي. کلیپینګ ورته وکړئ شابه. ماشاءالله ډېر قابل. خبرنا بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. په 5م کلاس کې سیکنډ پوزیشن چې چا اخیستی دی هغه دی یاسر خان. یاسر خان راشي خپل انعام وصول کړي. شاباس. کلیپینګ ورته وکړئ. شاباس. ټول ورته کلیپینګ وکړئ. ها په 5م کلاس کې تھرډ پوزیشن چې چا اخیستی دی هغه دی ابوبکر دې راشي خپل انعام وصول کړي. شاباس. کلیپینګ ورته وکړئ ټول. شاباس. څه به وایې؟ اوس د دې نه پس ته چې کوم دی مونږ سره په دې څه ماشومان داسې وو چې هغوی ډېر ریګولر راغلي دي او ډېر په پابندۍ سره سکول ته راغلي قابل هلکان دي او ریګولر هم راغلي دي. نو د هغوی دپاره مونږ د څه انعاماتو اعلان کړی دی. په هغې کې په اول اعلی کلاس کې چې کوم دی اشفاق علي دی راشي چې دی ډېر ریګولر سکول ته راغلی دی او ډېر تکړه ماشوم دی. شاباس. کلیپینګ ورته وکړئ. په 2م کلاس کې چې کوم دی هغه موږ سره دی نجیب الحسنین چې دا ډېر تکړه هلکه دی. فرست پوزیشن یې اخیستی او ډېر ریګولر سکول ته راغلی دی. کلیپینګ ورته وکړئ. شاباس. په 3م کلاس کې چې کوم مونږ سره ریګولر ماشوم دی چې هغه چوټي نه ده کړې هغه دی ډېر ریګولر راغلی دی او تکړه ماشوم هم دی هغه دی محمد شهریار. کلیپینګ ورته وکړئ. شاباس. ټوپۍ دې لرې که چې یو تصویر خو نه وباسي پلار به دی چې تصویر یې ته نه دی. په 4م کلاس کې چې کوم مونږ سره ریګولر ماشوم راغلی چې چوټیان یې نه دي کړي هغه دی محمد زرار. شاباس. کلیپینګ ورته وکړئ. شاباس. په 5م کلاس کې چې کوم مونږ سره ریګولر ماشوم دی چوټیان یې هم نه دي کړي او هغه ښه قابل هم دی سمیع الله هغه دې راشي خپل انعام دی وصول کړي. شاباس. کلیپینګ ورته وکړئ. شاباس. دعا وکړئ. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم الأنبياء محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. يا الله زموږ ټولو په حال باندې رحم ګناهونه تقصیرات یا الله زموږ معاف یا الله خپل منځ کې نفاق اتحاد دا څومره بچي چې دي کامیاب شول په ټوله صوبه کې دا رزلټ الله تبارک وتعالی دې دا بچي کامیاب او کامران شي. الله تبارک وتعالی دا د مستقبل لوی ډاکټران انجینران علما صلحا د دې نه جوړ دا کوم استادان د دې سره مهنت کوي
जुल्फ़कार साहब, ज़ैद अली साहब, अब्बास साहब, फैज़ान साहब, दी तम दुआ कि अल्लाह तबारक व तआला दी ते दी पूरा सिले बदली नसीब और अल्लाह दी ताकत और तौफीक नसीब की द मजीद ददा से मेहनत कबूल अल्लाह तबारक व तआला ज़मूद सब कुल पहाड़ माते रहम आखिर वक्त अल्लाह तबारक व तआला दा पाक कलमा